بسم الله الرحمن الرحیم. نن به زه د 9 کلاس فزیکس چپټر 2 نه سٹارټ اخلم چې هغه دی کاینمیټکس. ټول نه اول به موږ دا خبره پیژنو چې کاینمیټکس دی څه شی، ځکه چې دا ټول چپټر نوم دی کاینمیټکس او دا به زیات استعمالیږي. کاینمیټکس د فزیکس هغه برانچ دی په کوم په پښتو کې ځان پوهې کوئ، اول په انګلیش کې به ډیفینیشن یادول اسان دي. صحیح شو. د فزیکس هغه برانچ په کوم کې چې موږ د یو ابجیکټ موشن سټډي کوو خو وداوټ کاز، مطلب دا چې یو ابجیکټ موشن کوي خو د هغې کاز نه سټډي کوو. صحیح شو. نو داسې موشن ته موږ څه شی وایو؟ داسې موشن، د ابجیکټ داسې موشن ته موږ کاینمیټکس وایو. یوه خبره شوه. اول خو دا دی کاینمیټکس چې نه دی، کاینمیټکس دا ګریک ورډ دی، ګریک ورډ. صحیح شو. ګریک ورډ دی او د دې معنی ده مینینګ یې دی موشن. ګورئ دلته ما لیکلي دي چې study of motion of object without considering cause of motion. مطلب دا چې یو ابجیکټ موشن کوي که نه، خو د هغې کاز پکې موږ نه سټډي کوو. لکه یو بایسیکل موشن شو، کار موشن شو، یا واټر موشن شو، ټول دا به نوټس کې جوړ کړي دي. دا خیر شارټکټ لیکچر دی، هغې کې مې شارټکټ هر څه لیکلي. نو د کار چې کوم موشن دی که نه، دا به موږ سټډي کوو، خو د دې کاز به نه سټډي کوو چې دا څه د وجې دا موشن کېږي، یا د بایسیکل یا د واټر یا د بل هر څه شي. صحیح شو. نو کاز به دې کې موږ نه سټډي کوو. بل د دې نه پس به موږ دویم خبره وایو پوزیشن. Position چې نه دی، position is the location of an object relative to some reference point. Position چې نه دی دا د یو object location دی، خو دې لپاره reference point لازمي دی. په دې زه اوس پوه کوم، لکه مطلب دا ایکس واي پلین دی، دا واي اکسس دی، دا ایکس اکسس دی. په دې کې موږ یو پوینټ واغستو، دا صحیح شو. دا پوینټ مو واغستو، د دې کوارډینیټ دی ایکس واي، خو د اوریجن څه شی دی؟ اوریجن دا 0 0 دی. اوریجن موږ ته پته ده چې د ایکس واي پلین اوریجن شي 0 0. نو دا اوریجن د دې څه شو؟ ریفرنس پوینټ شو. نو دې پوزیشن موږ ته څه شو؟ دا دې پوینټ د لوکیشن چې نه دا موږ ته څه ښیي؟ پوزیشن ښیي دې پوینټ. یوه طریقه داسې ده چې ته د اوریجن نه یو لاین سټریټ ډرا کړې، نو دا موږ ته پوزیشن ښیي. بله طریقه دا ده چې داسې ته د ایکس نه هم ډاټډ لاین واخلې، داسې د وای نه هم واخلې، او دا د دې پوینټ چې کوم لوکیشن دی موږ معلوم کړو. نو دې ته څه شوی؟ پوزیشن ورته وایي. دا هم په نوټس کې ما ښه مزیدار لیکلي دي. صحیح شو. چې پوزیشن چې نه دی دا لوکیشن of an object دی relative to some reference point. reference point به دې کې لازمي یو خاص، لکه مطلب یو ټیچر چې که نه، یو کلاس کې ټیچر دی، چې ټیچر اوس د یو سټوډنټ پوزیشن ښیي، نو دا د دې ریفرنس پوینټ بورډ هم اخیستی شي، د دې ټیبل هم اخیستی شي، د دې چیر هم اخیستی شي، هر شی ښودی شي. مطلب که زه تاسو ته ویم چې زه د یو سټوډنټ لوکیشن ښیم، پوزیشن یې ښیم په کلاس کې، نو زه به ویم چې دا د بورډ نه په تھرډ رو کې دی، د بورډ نه فرنټ ته ناست دی، بورډ ته نږدې، خو په تھرډ رو کې دی. دا ما څه شی وکړو؟ پوزیشن مې شو. د دې هلک چې کوم دی دا پوزیشن ما شو کړو، خو ریفرنس ما څه شی واخیستو؟ بورډ مې واخیستو. صحیح ده. داسې دا ټول دي. بیا پوزیشن ویکټر. پوزیشن ویکټر چې نه دی، پوزیشن ویکټر دی، پوزیشن ویکټر. صحیح شو. د ویکټر which gives us the position of an object. هغه ویکټر چې هغه موږ ته د یو object پوزیشن ښیي، نو هغه ته موږ څه شی وایو؟ پوزیشن ویکټر ورته وایو. په دې کیس کې زموږ څه شی دی؟ او پی نه دی، او پی د او نه واخلې د پی پورې، چې دا کم لاین دی دا موږ د کم ویکټر راکوي آر، دا څه شی دی؟ پوزیشن ویکټر دی. دا وروسته خبر دی چې په دې باندې دا ایرو موږ د څه ښیي؟ ویکټر خو ډایرکشن وي، په دې کې ډایرکشن لازمي، هغه وروسته موږ وایو انشاءالله په ډیټیل سره بل لیکچر کې. خو دا خبره هسې وپېژنئ. او په دې کې زموږ سره ریفرنس پوینټ شی دی؟ دا اوریجن دی. دا اوریجن زموږ څه شی دی؟ اوریجن دی. دا به دې کې ریفرنس پوینټ دی، ریفرنس دی که نه؟ صحیح شو. ریفرنس پوینټ. ښه، اوس به د دې نه پس به موږ ریسټ او موشن وایو. ریسټ او موشن. ګوره ریسټ ته موږ په اردو کې سکون وایو، موشن ته په اردو کې حرکت وایو. ریسټ څه ته وایي؟ ریسټ چې نه دی، کله چې یو باډي خپل پوزیشن نه چینج کوي with respect to some observer. مطلب دا چې زه ابزرو کوم که نه، دا بالپین دلته پروت دی، زه ابزرو کوم، ګورئ دې کې نه، دا خپل پوزیشن نه چینج کوي، ما ته دا خپل پوزیشن نه چینج کوي. نو زه به څه وایم چې دا باډي دا بال پوینټ په څه کې دی؟ په ریسټ کې دی. صحیح شو. نو د دې ډیفینیشن موږ داسې لیکلی شو چې when a body does not change its position with respect to an observer. لکه مطلب دا یو بوک دی په ټیبل پروت دی، نو صحیح شو. نو د دې ټیبل ته دا بوک څه شی دی؟ په ریسټ کې دی، په سکون کې دی. یا زه ورته یا بل سیلکشن مثال واخله چې یو کمر دی که نه، هغه په ګراوند کې پروت دی که نه، نو دا هم په ریسټ کې دی. دا د دې لپاره هم یو ابزرور اخلي، مطلب زه ناست یم،
او بل هلته سټون پروت دی، نو دا سټون ماته څه شی دی په سکون کې دی، دې ته موږ ریسټ وایو. ښه د دې مثالونه دي، مطلب یو کتاب دی هغه میز پروت دی، صحیح شو، یا یو چیر دی په کلاس کې پروت دی، نو دا څه شی ټول په ریسټ کې دي. ښه بل موشن چې نه دی دا د دې نه لږ چینج دی، په دې کې به صرف پوزیشن چینج کوي with respect to an observer. موشن څه ته وایي؟ when a body change its position with respect to an observer. کله چې یو باډي لکه مطلب دا بال پین دی، صحیح شو، زه دې ځای نه ابزرو کوم، دا دې ځای نه روان دا ول دلته دی، خو بیا موشن سټارټ کړو روان شو دې ځای ته راغی، نو زما مطابق دې خپل څه شی وکړو پوزیشن یې چینج کړو، اول دلته بیا هلته راغی، نو دې ته موږ څه شی وایو؟ کله چې یو باډي خپل پوزیشن چینج کړي with respect to an observer. مطلب دا ته په روډ کې غاړې ته ناست یو ګاډی دی په خوا تېر شو، نو دې ګاډي خپل پوزیشن چینج کړو، اول ستا خواته بیا لاړ تېر شو 100 میټر یې کراس کړه هلته بل ځای کې ودرېدو، نو دا څه شی شو؟ دې ته موږ څه شی وایو؟ موشن ورته وایو. a moving car شو، a flying bird، لکه مرغۍ چې نه دا چې ته ناست یو مرغۍ کې لاړه والوته، نو دې مرغۍ څه شی خپل پوزیشن چینج کړو، اول په یوه ونه کې ناست بیا بل ته لاړ شي، دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته موشن وایو. اوس بله په دې کې مین خبره دا ده چې ریسټ اینډ موشن آر ریلیټیو. څنګه ریلیټیو؟ ګوره دا خبره یاد ساتئ، دا به تاسو ته خیر ډېر کم کوم ټیچران دا ډسکس کوي، دا نه ښایي، خو دا درته زه وایم چې دا څنګه ریلیټیو دی. ریلیټیو مطلب دا چې په سیم ټایم کې به یو ابجیکټ دا په ریسټ کې هم او په موشن کې به هم. دا خبره اوس به تاسو وایي چې دا څنګه غلطه ده، ځکه چې یو بوک پروت دی په ټیبل باندې، دا خو په ریسټ کې دی، صحیح شو، بوک لاینګ ان ټیبل، موږ خو دا وایو چې دا په ریسټ کې دی، خو په موشن ته مې ولې نشان کړی، په موشن کې څنګه دی، دا خبره به ستاسو په ذهن کې راځي. نو ګوره موږ خو دا ویل دي که نه چې د سن نه تېر چاپېره ارت څه کوي؟ موشن کوي. نو چې دلته په بوک باندې دا بوک پر ټیبل پروت دی، صحیح شو، دا خو په ریسټ کې دی، خو دلته ټول ارت موشن کوي، نو ټول ارت چې موشن کوي دا بوک زموږ څه شي دا په دې ارت حصه ده که نه، په ارت پروت دی، نو دا د سن نه غیر چاپېره څه کوي؟ روټیشن کوي. نو دغه موشن ته موږ څه شی وایو؟ موږ به ځکه وایو چې ایټ د سیم ټایم به څه شی دی ابجیکټ ویل بي ایټ ریسټ ایز ویل ایز ان موشن. نو په سیم ټایم کې به ابجیکټ څه شي؟ په ریسټ کې هم او په موشن کې هم. یو مسافر دی په ګاډي کې روان دی، نو هغه ډرایور ته په ریسټ کې دی او موږ چې غاړه هلته ناست یو که نه، یا په سټیشن باندې ناست یو، نو موږ دغه په موشن کې دی. دا هم د دې اګزامپل دی، اوس دا نوټس دي، سیمپل خبرې، دا ډیفینیشن دي. کاینمیټکس دی چې د برانچ اف فیزکس ویل ډیل وذ د موشن اف ان ابجیکټ وداوټ کنسیډرینګ کاز اف موشن. دې ته موږ څه وایو؟ دا کاینمیټکس دا د فزیکس هغه برانچ دی په دې کې موږ موشن سټډي کوو، خو د هغې کاز به نه سټډي کوو چې دا څه د وجې دا موشن دی، صحیح شو، لکه موشن اف واټر، لکه اوبه د بار نه راوډېږي، خو د څه د وجې راوډېږي، دا بیا ځان د خبرې دي. بایسیکل موشن شو، سټون موشن شو، سیکل څنګه موشن کوي، دا ریزن به موږ نه ډسکس کوو، صحیح شو، په کاینمیټکس کې. کاینمیټکس چې نه دی ګریک ورډ نه دی، ګریک ورډ نه اخیستی شوی چې د هغې معنی ده موشن. پوزیشن تاسو ته مې ویل چې پوزیشن از د لوکیشن اف ان ابجیکټ ریلیټیو ټو سم ریفرنس پوینټ. دا ته مې ویل چې ریفرنس پوینټ چې د ابجیکټ کوم پوزیشن دی که نه ریلیټیو ټو ان ابجیکټ چې کوم لوکیشن موږ اخلو، دا دې ته موږ د ابجیکټ څه شی وایو؟ پوزیشن ورته وایو. بله خبره مې ورته وکړه چې پوزیشن ویکټر هغه ویکټر دی چې هغه موږ ته د ابجیکټ پوزیشن ښایي، په دې کې ډایرکشن هم ګیاوني، صحیح شو، ویکټر کوانټیټي کې څه ډایرکشن، او په دې کیس کې ایکس واي پلین کې تاسو ته مې ویل چې 0 شی او پوینټ دا 0 کوارډینیټ دی، صحیح شو، دا زموږ څه شی دی؟ ریفرنس پوینټ دی. ها دې نه پس چې نه دی، دې نه پس موږ ریسټ اینډ موشن وایو. ریسټ چې نه دی تاسو ته مې ویل چې وین ان ابجیکټ ډز ناټ چینج اټ پوزیشن، چې یو ابجیکټ خپل پوزیشن نه چینج کوي ود ریسپیکټ ټو ان ابزرور، نو دې ته موږ څه شی وایو؟ از سیډ ټو بي ان ریسټو. لکه یو بوک لاینګ ان ټیبل، یو بوک په ټیبل پروت دی، چیر لاین ان روم، یا سټون لاین ان ګراوند، دا ټول څه شی دي؟ موږ په ریسټ کې دي. بله خبره ده موشن دی، کله چې یو ابجیکټ خپل پوزیشن چینج کوي ود ریسپیکټ ټو ان ابزرور، نو دې ته موږ څه شی وایو؟ موشن ورته وایي. سیمپل ډیفینیشن دی، پښتو کې ځان پوهېږي، انګلیش کې به لیکل آسان دی. when an object changes its position with respect to an observer is called is said to be in motion. دا خبر هم دی، مووینګ کار شو، فلاینګ برډ شو، مین واکینګ آن ا روډ، دا ټول څه شی دي؟ دا زموږ څه موشن دی. بل موشن ریسټ او موشن چې نه دی دا ریلیټیو دی. څنګه ریلیټیو دی؟ تاسو ته مې ویل چې هغه دنیا د نور نه تېر چاپېره موشن کوي، لکه وګوره ایټ د سیم ټایم به یو وخت کې به یو باډي په ریسټ کې هم او په موشن کې به هم. تاسو ته مې ویل چې پیسنجر ان بس، مطلب په یو بس کې یو مسافر دی، صحیح شو، نو دا د ډرایور دا په ریسټ کې دی، خو چې موږ بهر یو نو موږ ته دا څه شی دی؟ په موشن کې دی، صحیح شو. دا یو شارټ ټاپک و، انشاءالله دې نه پس به بیا موږ موشن سټډي کوو، د هغې ټایپس و.